سلامونه نیکی هیلې میمنې خدای تعالی دې وکړي چې تاسو روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي. زما سیولار زمانه نور ځل بیا د سمارټ ساب یوټیوب چینل څخه تاسو په خدمت کې نن د موږ د الیسټروسی سی 2022 نهمه جلسه ده، او په نې جلسه کې زه غواړم تاسو ته په سټروک سیل همدغه ډول ډش لاین باندې یو څه خپل درس مخته یوسم. نو په همدغه ډول سره لومړی موضوع چې په دغو نې جلسه کې زه غواړم تاسو ته در وښیم هغه فعل دی چې موږ له فعل څخه څنګه استفاده کولی شو او څنګه کولی شو فعل او سټروک یو بل ته کنورت کړو. دوهمه کومه مهمه موضوع چې دا هغه د سټروک ده، په سټروک کې له کومو ځایونو څخه استفاده کیږي او کومو شیپونو ته موږ کولی شو چې هغو ته سټروک ورکړو، او د سټروک نور آپشنونه دي چې د هغو له جملې څخه په همدغه ډول سره کارنر دي، همدغه ډول کپس دي، او ځینې نور سیټنګونه یا هم آپشنونه دي چې په نوې جلسه کې زه غواړم تاسو ته دانه دانه وښیم او د هغو کارونه. په همدغه ډول سره موږ څنګه کولی شو چې د ډاټیډ یا هم د ډاټونو څخه یو ځانګړی مشخص او ډیر ښکلي ډول سره ډیزاین وکړو. نو دغه نننۍ جلسه مهمه جلسه ده، کوشش وکړئ که چیرې تاسو د موږ تیر شوي درسونه نه وي کتلي در سره هغه یو ځلې خامخا در سره وګورئ تر څو پرې د تاسو دغه کورس چې کوم دی دا په مکمل ډول سره وي، یو مکمل کورس شي. نو د موږ دغه درس له خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ تر څو پورې تاسو یو ډول مرسته له هغو سره کړی وي، او زموږ سره هم د موږ د زحمت کوم چې د موږ اوس لپاره ایستلی دی یا په راتلونکي کې باسو د هغوی وه نتیجه موږ ته په لاس راشي. نو راځئ زموږ سره سکرین ته تر یو ځلې مو بیا سکرین ته ښه راغلاست وایم. راځو چې نن په خپله جلسه باندې پیل وکړو. نو لکه څنګه مې چې په تېر کې درته یادونه وکړله، نن د موږ موضوع یو څه د تیرو موضوع سره یو څه فرق لري. نو راځئ چې په نن جلسه باندې موږ پیل وکړو. د ټول نه دمخکې تاسو باید الیسټریټور کوم پروګرام چې دی هغه مو را خلاص کړی وي، چې موږ د مخکې څخه د هغه پروګرام را خلاص کړی دی. نو د ټول نه دمخکې زه غواړم چې په نننۍ ورځ کې تاسو ته کوم موضوع باندې یو څه روښنایي واچوم. هغه دی فیل ده، فیل سټروک. فیل او سټروک یو له بل سره څه توپیر لري، او په کومو حالاتو کې موږ کولی شو له فیل او سټروک څخه استفاده وکړو. نو د ټول نه دمخکې وګوریه، که چېرته زه تاسو ته یو شیپ را واخلم، دغه وګورئ د مثال په ډول سره زه یو شیپ دلته را اخلم. د دغو کوم ډیفالټ کوم سټروک چې دی هغه په تور رنګ کې انتخاب شوی دی، او کوم فیل چې دی هغه په سپین رنګ کې انتخاب شوی دی. نو دلته وګورئ، دلته موږ دوته ویلی شو چې فیل، او دوته موږ ویلی شو سټروک. نو په ټوله کې فیل او سټروک یو له بل سره څه فرق لري؟ نو د مثال په ډول سره وګورئ، موږ دغه شیپ را ایستای دی، وګورئ په کوم تور رنګ چې دی سټروک دی. نو زه راځم که چېرته تاسو غواړئ چې د دغو سټروک او فیل ته تغییر ورکړئ، نو د ټول نه تر مخکې تاسو باید دلته دغه کوم شیپ چې دی یا کوم هغه متن دی که هر شی دی هغه به تاسو انتخاب کړئ. کله چې تاسو انتخاب کړو، تاسو کولی شئ له دوی ځای څخه دلته فیل او سټروک تغییر وکړئ. وګورئ که چېرته تاسو دلته په دغه اریس باندې کلیک وکړئ، نو دلته به تاسو مختلف رنګونه وګورئ. تاسو کولی شئ دلته ګریډینګ همدغه ډول مختلف رنګونه دلته خپل پروجیکټ لپاره انتخاب کړئ یا وټاکئ. نو د مثال په ډول سره وګورئ، دغه هغه رنګونه دي چې په الیسټریټور کې تر ټولو نه زیات کارول کیږي، او که چېرته تاسو غواړئ چې د دغو ته هغه کوم سټروک چې دی هغو ته بدلون ورکړئ، نو تاسو کولی شئ له دې ځای څخه د هغو سټروک رنګ هم انتخاب کړئ. خو که چېرته تاسو غواړئ چې تاسو په خپله خوښه باندې، یعنی که وګورئ دلته هغه رنګونه موجود نه دي کوم د مثال په ډول سره موږ غواړو چې د کود طریقه د انټرنیټ نه موږ یو کود راخیستی دی د هغو مطابق رنګ کارول غواړو، یا هم د کالر ډاټ کام څخه موږ یو رنګ راخیستی غواړو چې دلته یې وکاروو، نو هغه د کوډ په ذریعه باندې دلته کار کړي. نو د ټول نه دمخکې د مثال په ډول سره زه غواړم چې دلته فیل دوته تغییر ورکړم. صرف زه دلته ډبل کلیک کوم کوم تمنل چې دی په دوه باندې، چې کله موږ ډبل کلیک وکړو دلته تاسو کولی شئ چې د دوو ځای کوم ټیکسټ باکس چې ګورئ دلته تاسو کولی شئ دلته هغه د خپلې خوښې کوم کوډ چې دی تاسو دلته کولی شئ چې هغه واچوئ او د خپلې خوښې کوډ
په ذریعہ باندې دلته رنگ وکاروئ. د مثال په ډول سره وګورئ، که چیرته دلته رنگ کې تغییرات راوړم، کود هم هلته تغییرات خوري. یعنی په ځینو ځایه کې ځینې شرکتونه له موږ څخه غوښتنه کوي یا موږ ته یو کود راکوي چې ته کولی شي دغه دوه رنګونه کود دلته وکاروئ. یا هم ځینې وخت په مطبوعو کې کله چې موږ مثال په ډول تور رنگ پرنټ کول غواړو، نو موږ صرف راځو دلته تور رنگ باندې کلیک کو، یا هم که غواړو چې زیر رنگ باندې کلیک وکړو یا زیر رنگ انتخابول غواړو، نو موږ راځو دلته کوم یل رنگ چې دی دا انتخابوو. اما دغه کوم رنګونه چې دي وګورئ، دا 100% رنګونه نه دي که تاسو دلته وګورئ. یعنی کله چې دا تاسو پرنټ کړئ، دغه تور رنگ چې موږ اوس انتخاب کړی، کله چې تاسو دغه رنگ پرنټ کړئ، دا به یو ډول خړ رنگ وي. یعنی 100% تور رنگ نه دی. اما موږ کله چې د رنگ کارونې هغو موضوع ته ورسېدو، نو انشاءالله په دو باندې به هم تاسو ته مکمل او تفصیلي خبرې وکړو. نو په دغه ډول سره تاسو کولی شئ دلته د خپلې خوښې هر ډول رنگ چې وغواړئ دلته یې انتخابولی شئ، یا خپل هغو مربوط پروجیکټ ته انتخاب کولی شئ. خو د ټولو نه د مخکې تاسو باید خپل هغه شیپ چې کوم دی هغه انتخاب کړی وي، وروسته ډبل کلیک وکړئ او له دې څخه خپل د خوښې وړ رنگ انتخاب کولی شئ. اوس دوه پوښتنه کومه چې پیدا کی، هغه دا ده چې موږ څنګه کولی شو د سټروک اندازه لویه کړو، او څنګه کولی شو سټروک او فیل یو بل ته کنورټ کړو. نو د ټولنه د مخکې وګورئ، دلته کوم اندازه چې د هغه په پیټ باندې اخیستل شوې ده، که چېرته موږ سانتي متر یا انچ د مخکې د پروژې په اخیستلو کې انتخاب کړی وي، نو وروسته موږ دلته د سانتي متر یا هم هر واحد چې موږ انتخاب کړی وي د هغو په واحد په اندازه باندې موږ دلته کولی شو چې دغو اندازه لویه کړو. نو راځئ دلته دغه هغه مخصوصې اندازې دي چې دلته کارول شوي دي. اما تاسو کولی شئ چې بدون د دغو لیمیټ څخه چې دلته کارول شوی دی، له دې څخه بهر هم تاسو کولی شئ چې په دې کې اندازه ورکړئ. د مثال په ډول سره وګورئ، 14 واحده یا فیټه موږ دلته دوته سټروک ورکړله، نو په دغه سره تاسو کولی شئ چې سټروک هم لوی او یا هم کم کړئ. نو دوهمه مهمه پوښتنه چې دلته پیدا کیږي، موږ څنګه کولی شو چې سټروک پیل ته او فیل سټروک ته کنورټ کړو یا هم بدل کړو. نو د هغو لپاره تاسو باید دلته کوم آیکن چې تاسو ګورئ یا چې سواپ دی، یا کله چې موږ په سواپ باندې کلیک وکړو دا یو بل ته کنورټ کیږي. نو یعنی د ما هغه اساسي هدف دلته دا دی چې تاسو ته پیل او سټروک وښیم، تر څو پورې تاسو د هغو پارک او په کارونه کې د هغو څخه استفاده وکړئ. نو په همدغه ډول سره وګورئ، بل له مهمه پوښتنه چې دلته تاسو ته کیدای شي پیدا شي او پیدا کیږي او باید پیدا شي، هغه دا ده چې موږ څنګه کولی شو سټروک یا فیل له منځه یوسو. نو د هغو لپاره مختلفې طریقې دلته موجود دي چې تاسو کولی شئ له هغو څخه استفاده وکړئ. د مثال په ډول سره وګورئ، تاسو کولی شئ له دې ځای څخه هم سټروک او فیل په نن په کلیک سره له منځه یوسي. وګورئ دلته په سلیکشن کې بیا وروسته موږ ته یو مشکل پیدا کوي، موږ نشو چې دغه موو کوي حرکت ورکړو. نو دپاره موږ باید له دا هغه فت چې کوم دی په هغو باندې کلیک وکړو، د هغو په ذریعه باندې موږ ته کولی شو چې دوته کوم مکان چې دی هغو ته تغییر ورکړو. نو په همدغه ډول سره وګورئ، زه راځم کنټرول زد باندې کلیک کوم. که چېرته بدون له دې نه تاسو غواړئ چې د دغو سټروک یا فیل له منځه یوسئ، تاسو به لومړی دلته هغه انتخاب کړئ. د مثال په ډول سره وګورئ، ما سټروک انتخاب کړه او غواړم چې سټروک له منځه یوسم، په نام باندې کلیک کوم او سټروک به په اتوماتیک ډول سره له منځه ولاړ شي. وګورئ که چېرته غواړئ چې تاسو فیل تغییر کړئ یا له منځه یوسئ، یا هم غواړئ چې دغه کانورټ کړئ ګریډین ته، نو تاسو کولی شئ صرف په دې باندې کلیک وکړئ او دغه به تاسو ته ګریډین ته تغییر شي. نو په ګریډین باندې انشاءالله موږ راتلونکو موضوع کومې درسونه چې دي په هغو باندې به موږ بیا په ګریډینټ باندې یو ویډیو ولرو. اما په فوټوشاپ کې موږ ګریډینټ مکمل تدریس کړی دی. که چېرته تاسو عجله لرئ، نو کولی شئ له دې څخه هم استفاده وکړئ. نو خدای دې وکړي چې تاسو د سټروک او فیل ترمنځ چې کوم توپیر دی په هغو باندې پوه شوي یاست. نو په همدغه ډول دوهمه کومه مهمه موضوع چې دلته مطرح کیږي، یا تاسو باید په هغو باندې پوه شوي یاست، هغه الاین سټروک دی. د مثال په ډول سره وګورئ، که زه چیرته یو بل شیپ دلته راواخلم، په دغه ډول سره شیپ بټن څخه استفاده کړم، نو کله چې موږ اوس د مثال په ډول سره بیرته زه خپل هغو نورمال رنګ ته اړوم، اما ویته او سټروک،
نو کچیر تا اوس مونږ وو غواړو چې دی تا سټروک وار کړو او د سټروک هغه کوم مختلف اپشنونه چې دي د هغو څخه مونږ استفاده وکړو. نو سټروک مختلف حالتونه لري چې زه غواړم تاسو ته په هر یوه باندې یو څه اندازه روښنایي واچوم. نو وګورئ که چېرته تاسو دلته وګورئ سټروک، کله چې تاسو په سټروک باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو ته یو اپشنس راخلاص شي چې مختلف اپشنونه دلته موجود دي. اما دا ولې ډیسیبل دي؟ ځکه ډیسیبل دي چې موږ د خپل فایل ته هیڅ ډول کوم سټروک نه دی ورکړی، او موږ کولی شو له وینډوز څخه کلم چې په وینډوز باندې کلیک وکړه دلته سټروک تاسو کولی شي هم سټروک تاسو ترلاسه کړئ. نو وګورئ موږ دلته اوس کوشش کوو تر څو پورې سټروک پیدا کړو. دلته تاسو کولی شئ چې سټروک هم فعال کړئ چې کنټرول پلس ایفټین د دو هغه شارټکټ دی. وګورئ دلته هم تاسو ته راغله. نو زه غواړم دوته یو سټروک ورکړم. اما تاسو کولی شئ چې خپل د ماوس کوم فیم ویل دی له هغې څخه هم استفاده وکړئ او د دغو اندازه یو څه اندازه لویه کړئ. اما غواړم چې سټروک بیرته تور رنګ ته واړوم او اندازه یې هم یو څه لویه کړم. اما که فکر وکړئ دلته تاسو هغه اپشنونه نه ګورئ، نو که چېرته غواړئ تاسو اپشنونه شو اپشنس باندې کلیک وکړئ تاسو ته به ټول هغه اپشنونه چې کوم ډیسیبل وو هغه به تاسو ته په هغو صورت کې انیبل شي کله چې تاسو وغواړئ چې سټروک وکاروئ. نو بدون له سټروک څخه تاسو ته دغه اپشنونه ډیسیبل دي. نو وګورئ که چېرته زه اوس وغواړم چې دغه سټروک کوم چې دی له منځه یوسم، یعنی په ځینو حالاتو کې دا ضرورت کېږي تر پورې یا هم په ډېرو مهمو پروژو کې چې هغه ډېرې لویې وي، نو ځینې وخت له موږ څخه غوښتنه کېږي تر څو پورې موږ هغه خپل اصلي حالت چې دی هغه اندازه یې موږ ته راکړل شوي وي، نو موږ باید د هغو لمیټ څخه ونوځو یا هغه لمیټ باید کراس نه کړو. نو د هغو لپاره موږ بیا د سټروک مختلف حالتونه لرو. اوس د مثال په لور سره وګورئ دلته کومه اندازه چې دلته موجوده ده په دغو ډول ده، که چېرته زه په دوو کې سټروک وکاروم وګورئ څه کېږي، دغو کومه اندازه چې ده هغه به لویه شي په دغه ډول سره. اما د سټروک مختلف حالتونه نور هم موجود دي. د مثال په ډول سره وګورئ دغه اندازه یې موږ ته راکړې وه، ویلې چې تر دغو اندازې کوم لوی چې دی ای خواته زه یو بل شیپ کارول غواړم. نو که چېرته موږ سټروک داسې په هر ځای کې له سټروک څخه استفاده وکړو، نو سبب د دې کېږي چې موږ خپله هغه پروجیکټ چې دی یو څه له ستونزو سره مخ کړو یا هم ناراضیتوب دی مشترکې وي. نو په همدغه ډول سره د سټروک کوم سټروک چې دی د هغو مختلف حالتونه دي چې زه غواړم تاسو ته د هغو څخه یو یو دانه یې تشریح کړم. دې ټولو نه د مخکې زه غواړم چې الاین سټروک باندې تاسو ته خبره وکړم. الاین سټروک موږ ته له موږ سره مرسته کوي تر څو پورې په هغو حالاتو کې چې موږ هغه اندازه ګیری اندازه نیونې ته ډېر شدید ضرورت لرو، نو په هغو حالات کې موږ له دې څخه استفاده کوو. د مثال په ډول سره وګورئ دغه کومه اندازه چې ده غواړم چې د مطابق د دغو کوم ګایډلاینونه چې دي له دېغه مطابق واوسي. نو د ټولو نه د مخکې وګورئ د موږ ته چې کوم انتخاب شوی دی په الاین سټروک کې هغه سینټر دی، یعنی کوم سټروک چې موږ دلته کاریو هغه به په سینټر کې وي. یعنی یو اندازه که دغه یو لاین تاسو پرس کیا که چېرته موږ یو اندازه دغه لاین ښکته کړو یا یې پورته بوزو، نو دا به په مساوي ډول سره ښکته او پورته ځي. یعنی دغه کوم ګایډلاین چې تاسو ګورئ وګورئ په مساوي ډول سره یو څه اندازه یې پورته او یو څه اندازه یې ښکته راغلی، ځکه دا داسې شوی چې دا په سینټر کې دی. اما که چېرته موږ غواړو چې سټروک انسایډ یې کړو یا هم دننه طرف ته یې کړو یا افسایډ کړو، نو موږ له دې څخه استفاده کړی شو. د مثال په ډول سره ګورئ سټروک انسایډ باندې زه کله چې کلیک وکړم دغه به انسایډ ته شي یا به د دغو شیپ کوم چې دی د دو دننه طرف ته به راشي. یعنی هغه اندازه چې موږ ته راکړل شوې وه د هغو اندازې مطابق به راشي. اوس که چېرته موږ د سټروک کومه اندازه چې د هغه لوی وو یا هم کمی وو، نو د موږ په هغو اساسي اصلي اندازه چې ده په هغو کې به هیڅ ډول تغییرات نه راځي، ځکه چې دغه سټروک چې دی دغه انسایډ دی. بل سټروک یا هم چې مهم دی هغه آوټسایډ دی. وګورئ که چېرته زه په آوټسایډ باندې کلیک وکړم سټروک به د هغو اندازې څخه شروع شي کومه اندازه کې چې د موږ شیپ پای ته رسېدلی وي،
یا د هغو کارنر وي دلته نو وګورئ د موږ هغه اساسي اندازه دلته وه، اما کوم څوک چې دی هغه بهر د دغو لاینونو دغو شیفت شوله چې دا هم ځینې وخت موږ په هغه اندازه د پروجکت یا پروژې کې ځینې وخت موږ له ستونزو سره مخ کولی شي. نو کوشش وکړه چې تاسو له دغه ډول تنظیماتو څخه استفاده وکړئ تر څو پورې د تاسو پروجکت ډېر په زړه پورې او منظم واوسي. نو په همدغه ډول سره بل مهم چې دی هغه په دغه د الستر په کورس کې چې زه غواړم تاسو ته یو څه په هغو باندې یو څه درس درکړم هغه کارنرس دي. وګورئ په کارنرس کې د چې د شیپ مربوط راځي موږ په هغو کې څه کارونه کولی شو. د ټول نه دی مخکې میټر دی، په میټر جاین کې موږ څه کولی شو. د مثال په ډول سره وګورئ په کوم ډیفالټ حالت چې دی هغه موږ ته انتخاب شوی دی، په دې سره دغه کوم کارنر یا دغه کومې څنډې چې دي د مثال په ډول سره زه له دې یو کاپي را اخلم. وګورئ په دغه ډول سره اوکې، نو دا چې تر څو پورې تاسو ته یو څه ډېر روښانه وي نو دا زه غواړم چې سینټر کې ووسي په دغه ډول. اوکې او په همدغه ډول سره وګورئ دا کارنر له منځه وړم. نو وګورئ له دې نه یو بله کافي هم زه رااخلم. اوکې په دغه ډول سره غواړم چې په دې باندې تاسو ته کار وکړم. د دې کوم کارنرونه چې دي یا هم هغه کومې څنډې چې دي هغه وګورئ په منظم ډول سره د هغو څنډې څنګه شوي دي قات شوي دي. نو ځینې حالاتو کې موږ ضرورت کېږي تر څو پورې موږ د خپل پروجکت هغه کوم کارنرونه چې دي هغه یو څه ګول کړو یو څه راونډډ یې کړو. نو بدون له دې څخه چې موږ له دغې آپشنونو څخه استفاده وکړو موږ کولی شو چې صرف دلته په راونډډ باندې کلیک وکړو هغه به په اتوماتیک ډول سره راونډډ شي. وګورئ په دغه ډول سره ډېر ځینې حالاتو کې په اوس وخت کې دغه ډېر زیات کارول کېږي. اما کوم کارنرونه چې دي که چېرته تاسو غواړئ چې هغه دې تاسو ته په داسې مستقیم قط شوي حالت کې وي نو تاسو کولی شئ صرف په بیو باندې کلیک وکړئ. وګورئ دا په دغه ډول سره به تاسو ته دغه کوم کارنرونه چې دي هغه به تاسو ته قط شي او له دې نه تاسو کولی شئ چې مختلفو ځایونو کې استفاده وکړئ. ډیسټریک او سټروک او فیل کوم درس چې دی مهم دی شو کوي تاسو د دغه تمرین در سره وکړئ. سټروک او فیل تابع دي په کوم الاین سټروک کې چې موږ په تیر کې ویلې دوغو تابع دي، یعنی په سینټر کې هم راتللی شي په همدغه آوټسایډ انسایډ په ټولو حالاتو کې دغه کارنرونه راتللی شي. نو په همدغه ډول سره بله مهمه موضوع چې زه غواړم تاسو ته په نننۍ جلسه کې یو څه روښانه کړم هغه دا ده چې موږ څنګه کولی شو خپل پروجکت باندې ډش لاین څخه استفاده وکړو. نو د ډش لاین څخه د استفادې لپاره موږ باید صرف کوم فیل چې دی هغه له منځه یوسو. دلته زه راځم فیل انتخابوم او سټروک موږ څنګه کړو دا ټول خپل نورمال حالت ته راوړو کوم ډیفالټ حالت چې دی. نو دلته وګورئ تاسو په ډش لاین باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ډش لاین باندې کلیک وکړه نو دلته تاسو مختلف سیټینګونه لرئ چې تاسو کولی شئ له هغې څخه په یو استفاده وکړئ. د مثال سره وګورئ ډش د دې مطلب څه شی دی وګورئ دولس کوم اندازه چې ده دولس فیټه که چېرته دا موږ لویوو د دغو هغه اندازه چې ده هغلته تغییرات خوري. وګورئ د مثال په ډول سره وګورئ که چېرته تاسو غواړئ چې دا د ډاټ په یا هم بدون له ډاټ څخه وکاروئ نو تاسو صرف دلته کوم ګیپ چې دی د دوی ترمنځ فاصله چې ده مثلا وګورئ تاسو په یو لاین کې ودانئ کوم ډاټونه چې دي هغه راوړي دي او د دوی ترمنځ مثلا تاسو غواړئ چې دوه دوه واحده فاصله ورکړئ. وګورئ د دو هغه اساسي هدف څه شی یعنی دغه کومه خانه چې تاسو ګورئ د دوغو ترمنځ اندازه څوره ده یعنی که اوه دانې دغه ډول خطونه تاسو ولرئ دوغو ترمنځ دوه دانې راواخلئ نو په دغه ډول د هغو اندازه به دا ډول وي. اما که اوه واحده د دوغو اندازه ترمنځ فاصله شي نو دا به په مساوي ډول سره راشي. نو تاسو
کولی شي لدينا هم تاسو استفاده وکړئ. نو وګورئ دغه کوم اندازه چې ده د تاسو کولی شي لدې څخه هم کوچنی او هم یې نور هم لویه کړئ. نو دغه وه ډش چې له ډش څخه هم تاسو کولی شئ چې په ځینو حالاتو کې له ډش څخه ډېره مهمه استفاده کړي. چین چل د پروژو یا پروژو په ډیزاین کې به زه تاسو ته وښایم چې موږ له ډش څخه یا هم ډاټیډ لاین څخه موږ په کومو حالاتو کې استفاده کوو. نو راځمه له دې نه یو کاپي را اخلم په دغه ډول سره د دو کوم پیل چې دی له منځه وړم او سټروک باید فاتې شي. نو دی واړه د ټول نه د مخکې تاسو باید خپل پروجیکټ چې دی کوم هغه باید تاسو سلیکټ کړی وي هم انتخاب کړی وي. نو په ډش لاین باندې کلیک وکړئ. نو کچېرته تاسو غواړئ چې دا په ډاټ ډاټ باندې راشي یا ډاټ یا هم ډاټیډ راشي نو تاسو کومه هغه اندازه چې ده هغه باید ټولې مساوي وي. وګورئ دلته ووم خاصې دلته هم وه واحده یا اندازه اخلو. اصلا وګورئ د دغو شیپ او دغو شیپ ترمنځ فرق په څه کې دی. دغه شیپ کوم هایټ او ویټ چې دی یو له بل سره توپیر لري، اما دغه کوم چې دی هغه ډاټیډ دی یا د ډاټ ټاټ په ډول سره دی چې دغه یو له بل سره دی توپیر دی چې په ځینو حالاتو کې موږ له دې نه هم استفاده کولی شو. اما کولی شئ سینټر هم دغه ډول انسایډ آوټسایډ کوم سیټینګونه چې په تیر کې موږ وویلی هغه ټول دلته تاسو کولی شئ چې اپلای کړئ. نو بله کومه مهم موضوع چې زه په نننۍ کومه جلسه چې ده په هغو کې تاسو ته غواړم چې یو څه در زده کړم، هغه دا ده چې موږ کولی شو هغه کوم د مثال په ډول سره وګورئ هغه موضوع به زه بلې جلسې ته پرېږدم، ځکه یو څه کېدای شي لویه شي. نو غواړم چې د درسونو کوم اندازه چې ده د یوې ورځې دپاره هغه نه غواړم چې ډېره لویه شي. نو په همدغه ډول سره نن وروستۍ موضوع د نننۍ جلسه هغه کیپ دی. د مثال په ډول سره وګورئ زه راځمه دلته یو نوی شیپ را اخلم. دغلته کوم سیټینګونه چې موږ دوی ته کارولي هغه به په اتوماتیک ډول سره په دې باندې افلای شي. نو د دې لپاره چې له ګپس څخه استفاده وکړو نو تاسو به بخنۍ سره له یو لاین څخه استفاده وکړئ. وګورئ زه غواړم چې دا رازوم کړم په دغه ډول سره. وګورئ د کیپ اصلا په کومو حالاتو کې مخکاري بیا هم یادونه درته کړم که چېرته تاسو د ډیرو دقیقو اندازو سره کار کړئ نو تاسو باید د کیپ کارونه زده کړئ. نو وګورئ دغلته کوم اینکر پوینټونه چې دي دلته تاسو کتلی شئ چې هغه کوم شیپ چې دی د دغو اینکر پوینټونو څخه بهر نه دی وتلی، یعنی هغه اندازه یې د دغو اینکر پوینټونو سره مطابق د دغو شیپ راغلی ده. نو که چېرته غواړئ چې تاسو دغه کوم کیپ چې دی یا هم دغه کوم شیپ چې دی د دو راونډیډ وي د آخري فای وګورئ په دغه ډول سره راونډیډ راشي. راونډیډ کول یا واړه یا داسې تاو شوی یا هم یو ډول مایل ډوله شیپ کول یې غواړئ نو تاسو کولی شئ چې په دغه ډول سره یې کړئ. نو وګورئ په دوهم قدم کې که چېرته تاسو غواړئ اصلا د دوغو اپشن او د دوغو اپشن یو لبل سره څه توپیر دی، که چېرته تاسو انکر پوینټونو ته ډېر په دقت سره وګورئ که چېرته غواړئ د دوغو انکر پوینټونو څخه د باندې دغه شیپ ولاړ شي نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، او که چېرته غواړئ چې د دوغو شیپ مطابق انکر پوینټ راشي نو په دغه ډول سره تاسو کولی شئ له دې نه هم استفاده وکړئ. نو یعنې دا د شیپ په وروستي فای او فایل کې کارول کیږي چې په همدغه ډول سره راتلونکي کومه موضوع چې ده انشاءالله هغه به په هغو باندې به موږ سبا ته یو څه تمرین به تاسو هم وکړئ د دغو درس، ځکه دا مهم دی او دغه درس چې دی ډېر مهم دی. یا دا کولی شئ تاسو خپلو پروژو کې ډېر په مؤثر ډول سره وکاروئ. اما دغه کوم درسونه چې دي د اوس لپاره کېدای شي تاسو ته دغه ډول معلوم شي چې دا خو ډېر ساده و چې موږ یا زده وو یا که زده کوڅ موږ ته ګټه نه لري، اما کله چې تاسو د پروژو ډیزاینینګ ته لاړ شئ نو تاسو پوهیږئ چې موږ
دغه کوم شای چې ذکر دی دا سټروک او فیل د موږ سره ډیره زیاته مرسته کوي. اما سټروک او فیل چې زه غواړم تاسو یو څه زده کړئ هغه د دې وګوري دلته تاسو کولی شئ چې سټروک ته مختلف شیپونه هم اپلای کړئ. اما کوم شیپونه چې دي هغه به انشاءالله موږ بیا په راتلونکو جلسو کې په هغو باندې خبره وکړو، ځکه د موږ نننی درس د مفکر سره بیا ډېر اوږدېږي. نو یعنې که چېرته ځینې وخت کې ضرورت کېږي چې موږ دغو خپل کوم شیپ چې دی د سټروک په ځای باندې یو بل غیر منظم شیپ هم دوته موږ کولی شو چې اپلای کړو، د مثال په ډول سره منحني ډوله منکسره ډوله شیپ د سټروک په ځای باندې موږ دوته کارولی شو. نو انشاءالله هغه به موږ بیا په راتلونکي جلسو کې تاسو ته په تفصیلي ډول سره وښیو. نو دغه وه د موږ نننۍ جلسه، تر بلې او راتلونکي جلسې پورې تاسو په پاک رب سپارم. چې چارې ولرئ، د خدای په امان.